اصحاب الرس دا سوق دي الرس بابتداء الشيء رس دا ویل شي د یو څیز اولنۍ حصہ او دغه رنګ چې دنه هغه رس ویل شي والبئر هغه کوي د المطریه بالحجاره چې د هغه نه ګټي توشي وي هغه د سره شي رس ویل شي وبئر كانت لبقيه من ثمود او اصحاب الرس دا هغه خلک چې د سمودیانو نه هغه پاتې شو کذبوا نبيهم بخبل پیغمبر دروژن کو او د دې په اړه کې هغه تفصیل هغه ذکر کوي قال بعضهم قال صاحب القاموس هم بقيه ثمود دا د سمودیانو نه پاتې شوي خلک امام بغوی رحمه الله فرمایي ان بئرا كان بحضرموت دا کوه د رس چې دا په حضرموت مقام کې في بلدة بخاري يقال لها حاسورا دې به حاسورا وي وان 4000 ممن امن بصالح سلور زره کسان ناسیو چې هغه په صالح علیه السلام باندې ایمان راوړل نجو من العذاب او دین عذاب نه خلاصې بیا وته کله چې صالح علیه السلام په قوم باندې عذاب راغی د سلور زره کسان ناسیو چې د صالح علیه السلام سره دا غزینه قوتل او دین عذاب نه خلاص شو د ایمان راوړل فاتوا بحضرموت نو دی حضرموت مقام ته راغلل خو په دغه وخت کې د دې سینو حضرموت نو معهم صالح د دې سره صالح علیه السلام هم فلما حضروه پس رغل چې دې حضرموت مقام ته راورسېدل مات صالح علیه السلام ال وفات شو فسمي حضرموت نو دغه زینوم چې دغه هغه حضرموت کې خودلې شو ولې لئن صالحا لما حضره مات کله چې صالح علیه السلام دغه ځای ته راغی جو هغه وفات شو د دې زینوم حضرموت کې د حضرموت معنی دا د مرګ حاضرېدل نو صالح علیه السلام چې دغه مقام ته کله راورسېد نو دته مرګ راغی او دغه ځای کې وفات شو د دې زینوم حضرموت وګرځېدل دته په دغه ځای کې مرګ هغه حاضر شي او حضرموت دغه ځای دی فبنو نو کله چې صالح علیه السلام وفات شو نو دغه خلکو دغه ځای کوی وشو وقعدوا على هذا البئر او د دې کوی په خوا کې کېناستل وامروا عليهم رجلا او یو امیر ځان مقرر کو مشر فاقاموا ظهرا او په دغه علاقه کې دي آباد شو حضرموت کې او ډیره مدته په دغه ځای کې هغه اوسېدلي وتناسلوا او د دې اولاد پیدا شو تر دې چې ډیر زیات ګڼ شو حتی کفروا ثم عبدوا الاصنام دې چې کله خصم زیات شو نو دې خو مؤمنانو چې کله مخکې نسل راتلو هغه شرک شو نو د بوتانو عبادت شروع او کفرو د الله پاک نه انکار او فارسل الله الیهم نبیا الله پاک په پیغمبر راولې کو یقال له حنظله بن صفوان دا هغه پیغمبر نه حنظله ابن صفوان هغه نو وکانا حمالا او دغه پیغمبر چې دغه هغه مزدوري کوله مزدور فيه بلکی فقتلوه في السوق نو دی ولګي دغه پیغمبر په دغه بازار کې چې دغه هغه مزدوري کوله د دعوت ورکو دغه پیغمبر په بازار کې هغه قتل کو شهیدی کو فاهلكهم الله الله پاک دغه قوم هغه هلاک وعطلت بئرهم او ددینا کوه هغه بیکار کو خراب کو خرابت قصورهم او ددین بنگلې کورونا هغه وران کړل وفيهم قال الله تعالى او ددی مبارک الله پاک بل ذکر فرمایي وبئر معطله او کوه چې هغه بیکار پرې حوضل شوی دی وقصر مشید هغه غټ ماڼۍ هغه خراب شوی دی او بیکار هغه او بل ذکر بل روایت د دې مبارک هغه راځي چې دا قوم سو وهب بن منبه وی کانو اهل بیر و اصحاب مواشي دا دې یو قوم چې د دې هو او دیبا ګډي بيزي ساتلې
يعبدون الاصنام او د بوتانو عبادت کوي او بای کو فوجه الله اليهم شعيبا عليه السلام الله بابا شعيب عليه السلام راولې يدعوهم الى الاسلام جدي اسلام طرف ته هغه راوړل فتمادوا في طغيانهم د دې سرکشي کې هغه سخشول وفي اذي شعيب او تکلیف رسول کې شعيب عليه السلام دا د الله پاک سرکشي نه فرمانی شروع کړه او د شعيب عليه السلام ته تکلیف رسول شروع کړه فبينهم حول البئر في منازلهم الذي بخبل كورونه کې اورس ناسو انهار البير چې دا کوهره وخړ کېدلو فخسف الله بهم نو الله پاک دی پزمک کې نرسل وبديابهم او د کورونه او د مالونه فهلكوا جميعا طول جدن على هلاك پزمک کې او کعب مقاتل سدی دیوی الرس بدر رس ته شته په هیله دا یو هیو به انتاکیا په انتاکیا مقام کې قتل فيها حبيب النجار پدې کې حبيب النجار هغه قتل کړی شو او دا څوک وهم الذين ذكرهم في سوره یاسین په سوره یاسین کې چې کوم د مرد مؤمن هغه تذکرہ ده چې هغه خپل قوم ته دعوت ورکړ قوم ولګي دوه هغه قتل نو دلته چې د اصحاب الرسل هغه قوم مراد دي کوم چې سورۃ یاسین کې تذکرہ راغلي ده حبیب النجار قرآني وقيل بل روایت کې دا هم اصحاب اخدود دا خندقون الذين حفروها چې کوم خندقونه کړي وو مؤمنان به ورته وزول کوم وسته چې نه هغه با د شمس مبارک په تفصیل هغه راشي د اهل خندق والا ها بهرحال دا مختلف روایت دي په اړه کې خدای او قوم چې الله پاک نافرمانه قوم الله پاک په دې باندې عذاب راوستي نو الله پاک په تور مثال د اهل مکه د لپاره ذکر کوي چې بل فرض تاسو هم د دغه قومونو په شان چې دا نوح علیه السلام قوم د لوط علیه السلام قوم دا څومره صالح علیه السلام قوم او یا د اصحاب الرس یو رستم تذکر راوړل دي تکذیب کړو ایمان دی راوړل پیغمبر ته دلایل پیش کړل آیتونه ورته پیش کړل معجزې ورته پیش کړل ایمان یې راوړو الله پاک هغه هلاک کړ کته څو ایمان راوړو تاسو ولادي هغه ایمان راوړو د مکه مشرکین په بدر کې بیا هغه هلاک شو چې ایمان راوړو هغه پاتې شول هغه ته الله پاک نجات نصیب او موږ دې نه هغه هلاک کړ قسمه قسم عذاب دی الله پاک